د فقہ کتابونو کې یو مسله دی ګلره اډیر اهم مسله مړې چې کله لا مولي شي نه پکار دای چې دا قریبی رشتہ دار یو لامه وي قریبی رشتہ دار لکه پلار رور تر ماما ماوازی اترزی قریبی رشتہ دار مدا وسنګ لامبو مدا نه خزر چلو دینه سړول چلو پکار دای چې چل زدک لیشی اره سم لولی شي اسم لوا سنگ جستون استا اقسم لے دو بنی آدم آغا شانتے سم لوا دیو اللہ مخ قبلے تا گئی اصل تھی پیچ قبلے تا شنالا ہے مخ قبلے تا گئی خلما ارہو فی الحدیث النبوی شریف سے کہتا نا بیانوں فقہ گلی گلی دیخ حدیث کے مگ نہیں لی بلکہ او صحابی وفات کے دو خلق والا اگر وفات دوران کے مخ قبلے تک ناغا پاگا بان ایسے سو تکلیف راگا لے اور آبی اکشن چوے قتل ناغا دیو اللہ مخا خواہ کرن وردے سے مسلمان نیم سو چتا دے وقت مالا مخ دے خواہ کرن ناغا قبر کے جمعہ خواہ بیا کبھی دا سی دا دے علاقوں کے رواج دے سی جو عالم سر مونگ ناس تو خبریں کے دے نمونگا ڈیر کسانو قبلے تا شاو دا قبلے تا مخو آخوان است نمار دیر تا دے بلے غار دا کے نمونگ با دے خواکینو اگا زوی اوی چنا دے غواری دا جزما مخ قبلے تا نمائے کدا گناہ گی نبیاخو مونگا زیاد گناہ گا رو دے ہو یو کسا دے خواہ دے کی نگا نا سڑے خواہ حق پرست تو مشہر سڑے واقعی ٹھیک ہوئے دوا قبلے تا گیا دے خواہ گیا نا قبلے تا شاکڑا مونگ تیمخ کنا مونگا غا تمخ دا بعد دا تقوا ہے زلے کی خلق دا کس مکار نہ گئی دا تقوا ہے زے جان تم لگا دا سنت ناس تنا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دا وجے کلا بنا سن خلق تو دا مخ بس خلق سر خبر او دا دوست دوران کے امدانہ جس تا مخ قبلے تے دا سنت ہر خواجہ نے مخ بس ٹھیک استنجا کے وہ مخ نہ گئے قبلے تو اول طریقہ دا چاہے وہ سم لو لشی مزیدار بیا غلطی کی خلق غدا کی چ قینچی را والی نوے کپڑے میں ناوت اشلئی دا آدمی راس دے دے کے وہ گوتے نوے دا وہ درو اخ کلو کوشش ہوگی پمیاز میں نشلے کہ خام خاش ہے نو ساخ کو بانش لو لشی کا پساخ کو بانش لو لشی پساخ کے ہوش لوا نہ بیا گنڈ لشی پاسا نہ مان دے مدا پردے کے میسی اگر کا دو زور روپے ہو پردے رے بس کٹ دو بس او کبیا چرتا سڑے واری سے چر طالب استاد لور کے یا جماعت استاد لنٹو خلا گردا سے گور تیرے مڑی کمی سے اگست یہ تو شرمو لو اس انسانیت جان کے پیدا کول بگاڑ دی جامع سمر چین آگا داغ میراث تھے در آگے حصہ دار سر نہ چالا خیرات کی نشور کو لکھ دعوت تل رہی گیا دا چوبا سے اگے نرس تو اس کو دستانے راضی اگر نر میں دستانے زنانا پا گئے رنگ گم کی عہدہ دا چکور کش پکتے جوڑے پرتین ادا خی مر کے دگا پکاری ڈر خشیر ہے اگر لفافے مفافے اس خلق نے جوڑی اور نہ پوئی پائے من را دستانے خشیر ہے نر میں دستانے نرے کم کچھ رنگ منگ لگئی اگر استعمال کر لیشی دینا پا مریض میت چے کم دے اگر لگ گوندے نیخ کلش یو کس بہت شاہ تکی نی اور دے وہ لگ نیخ کی چے نیخ ہی کی معمولی ہونے پورا نیخ نا لگ نیخ دیر آہستہ گئے سر والا پو میدہ باندے خیٹہ باندے لاس ہوئی دیر اپارا چے کپا میدہ کے سگن دوی چے خارج نبی آگے سرسو کی اغاب لوٹو وانے پاک کیے والے دے نمخ کی دیدہ سے کلی چے او کپڑے راگستی آگے والا پا عورت اچولی زمان خبر آگے کپڑے سر رکھ
کپڑا پخوا د ململ وا زمون چې کړه تجربه شولا د مړی د لامبولو د خپل خپلوانو د لامبولو ناغي کې چې ته اوبو ورواچ ناغي کې هغه اندام بالکل ښکاری او دیو جنا د دغې کپڑے نه اجتناب پکار دی دومره نری کپڑا ونی چې د هغې نه د اندام رنگ ښکاری استنجا باولو کلی شي د مخ کې طرف او دواړو طرف لوټو باندې لوټه نه استعمال کړئ ټیشو پیپر استعمال کړئ کار آسان هغې نه وروسته بیا استنجا هغه شانتې ورله وکړی شي څنګه چې ژوندی بنیادم ځان له استنجا کوي اوبو باندې اکم لاس یې چې استعمال کړی دی ګس هغه دې ووینځي بس بدلولو ضرورت نشته ځکه پلاسټک دې ختمیږي پلاسٹک دے پائے کا گن لگی لیے تے ختم شی بس وین دبیا او کنا خا وا خاتا اے بدلو نہ دغو با سبلا وچو نبیا بولا شان دست انجاو کے پو بول ک سنگ چ زان لگے تے جوندی دست انجا بشان است انجا دغا چوشی نے بیا بولا داسی چار اندام کے سنگ چ زان لگے لیکن سگران دس شپ کے گران اس سیوا کے گران دا کہ وہ کمرہ کے دا کار اکڑی شیندا وڑے بہتر ہے ایک بڑے سیوائی کپڑے چول ضرورت نہیں اور دن چین دو کسان کافی دی دوا یاد رہے بس یہ تو ابوا چول دا پارا دو کسان دا مڑی دو آخوا دیکھا کول درے کسان کافی دی اگر آ کسان ہی چاہ دو قریبی رشتہ داری زمونږ قریبی رشتہ دار پاگا ٹیم کیوں تختی زمونږ نکو فات شو زمان والد صاحب یو تو وی ولام بونا خلروان کرده سی بولم کنا آدم والد صاحب باپ کرده سخت دعا لے سوک سوکو ورطا یہ تخبل پلار دی وقی خدمت نشے گولے بل بیسا وقت کوئی زمان والد صاحب و زو مونگ دو کسا وانی بابا جی لام بولو یو کس شاید بولو موجود دن خوزلو کم او اخ کے دانیز دی خپل خپلوان ټول تختی دلی د ځان مصروف کړی ځان ورته بدلیږي خپل خپلوان نږدې په دې پکاري چې اکثر او بیشتر د مړی چونکه دنه خوسا وځي چې کله روح هو ته د ده په وجود کې چې کم جوش دی نو هغه جوش ځای په ځای ودرید نو کله به آدم مختور شي بالفرض کله به خوله کږه شي چرته کې نو خلک د هغې نه جوړ کړي خدای ښه پېژندلی دی تینے پہ جاندے رہے جو توے دے کہہ دے اختیار دے دا ایکسیڈنٹ چکی گی صاحب خیال لاؤ لگی گی سڑی بالکل پرخت چیوڑ جاتے ہیں تے کہہ دے اختیاری پا مر کے میں اختیار نہیں کم امینے چے کم دے کہ لڑا پا کم جوش کے دا اس آب اخپل رد عمل کیا رکھے دیر کسان دا سی غریبانان چے اغلا پا خیٹ اللہ سو آلی شنو دا اغلا خیٹ نا دمرا ملبہ بارو جی جگہ زے ٹول گندگی خلق ہے پورے خان نے خدا نیز دی رشتہ دار دے دا پار پکار دی چی اگی پر مڑی پر دوا چے او کتا چرتے مڑی کی املی دل جدا عیب ہو پکے نو تا تا دا اللہ رسول ویلی دی چی دا مڑی عیب بن نہ بیانے دی خور پسی گر دی کنی اپلان کی مختور شے ہو اپلان کی شکل لخر پشان شے ہو دا دا رسول اللہ امتیان نے دیا نا مولیانو کے دا مرض دے دا ځان ته چې د انبیای کرام و وارثان وای په ممبر ولاړی دی دا حرکتونه دی د بل فریق علما پورې خان دی د قبر نه د خر آواز راتو کله وی د سپی آواز راتو دا انجن دی زموږ انجن خراب شوی دی ترکه مې جدا نه وی سم نو ډوی وټول روانه رواني دا سمول پکار دی څنګه چې ځان لا اودس کو آشان به اودس کوي لس دې دې پورې لاس وینځل بیا مخ وینځل خلے کے معمولی ابا چغل پوزا کے لے کے معمولی ابا چغل لاسنا سنگلو پوری وینزل دا سر مسا او بیا پی وینزل او دس باول اکڑیش اگے نرستو بیا دے دا پسر ابا چولیش ابا دا سے پکار دی دا رسول اللہ علیہ وسلم پسنت سختے سر عمل کرے اگدا چپائے کے دے دا بیر پان خامخا چولیش بھی رسول اللہ علیہ وسلم حکم نہ ثابت
او په کومه چاله هم بولې شو په هغه هم د بیرې پاڼې وي. دا بنیادی چیز دی. خلک دا وایي چې صابون کفایت کوي، صابون کفایت نه کوي. د دینه بیره کې چې الله کوم خصوصیات اچولی دی صابون کې نشته. ته وایې پیغمبر نه پوهېږي صابون استعمال کړه ته څه نه وایو، خو پاڼې و د بیرې یعنې د بیرې پاڼې او پکې خوټکولې شوي دغې باندې به لامبل پکاري. محدثین و بعد خپل ځان او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث تبرک په خاطر باندې هغه خپل د قلمونو صحیح چې کوم وایې جمع کړی وا نه بیا پکې یې شولخ ما به دې لامبه وایخ. نو که دا شان څه شی تا سره ای که نه نو تا هغه استعمالولی شي چې خو پای دا حدیث لیکلی یا قرآن دې بي لیکلی عامې ہوتے بہتے نه. ځکه چې حدیث د رسول الله فرامین دی او قرآن مجید دا الله فرمان دی، د دینه انسان برکت اغوستی شي. کله چې مونږ د فرنټ ولامبه ټول نو بیا به دی ګسه غاړه باندې کړی شي. داسې دی بالکل تانبی کړي که نه نو ګسه غاړه باندې به کړی شي. دوه کسان به په ګسه غاړه داسې کړي په دملا ښې غاړه به ښکاره شي. دا دې دپاره په ګسه کو ګسه غاړه باندې به واړولی شي، داسې په طرف به ودرولی شي، نو په ښې غاړه به له اوبه واچولی شي شاته. نو بیا به دې ښې غاړه باندې واړولی شي، نو په ګسه غاړه به واچولی شي. دا به تر خپو پورې ځي. دا یو ځل تاولام به اوس صابون استعمال کړی دی، صابون به استعمال کړي نو دویم ځل به بیا ولام به دې کې به دا احتیاط کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کومې اوبه ژوندی سړی استعمالولی شي ناغه اوبه به مړي له هم استعمال ډېرې یخې هم نه او ډېرې ګرمې هم نه. د دې نه به استدلال نه کوي چې دې پوهېږي، دې ته احترام وایي. دا د مړي احترام دی، ډېر د احترام خبرې زمونږ خلک پای نه پوهېږي. او دا مړي باندې چې کوم پرده مونږ ورچو دا د ادب دپاره ده. نور خو مونږ چې د هغه کله علی تناسل وچو یا مقات کې د هغه وو بے پردگی خو راغلی ده، لیکن سترګو نه احترام لازم دی چې دې پټي مونږ ده. نو پائے کې داسې کپڑے دی نشي استعمالولی کوم چې دا خلک اوس استعمالوي، بلکې دبیس کپڑا پکار ده او لږ بره پکار ده چې بنی آدم هغه لوټه باندې نه لوندیږي هغه، بلکې لاندې په هغې باندې نیخ په نیغه اوبه وروسي. چې کله دې مړی په دې طریقه ولامبه دوه ځله شو نو درېیم ځل سنت دي. نو بار کیف مړی چې کله مونږ درې ځله ولامبه وجود به د هغه وچ کړو او بیا خوشبو به لګول غواړي د هغه په مساجدو باندې. مساجد هغه ځایونو ته وایي چې هغه په مونځ کې ځمکې سره لګي، لکه تلی شو دا مساجد دي، تندې شو پوزه شوه، زنګنان شو او خپې شوې د خپو ګوتې شوې، په دې به خوشبو لګول پکار دي. خوشبو کې که هغه پخوانۍ خوشبو چېرته ملو شي شاید نه ملاویږي. ګیرو یو څیز دی، دوه درې سوزونه نور دي، که هغه ملو شي نو سړی به هغه استعمال کړي. او کنی نه بس عام چې کوم خلک استعمالیږي نه خو بالکل مې استعمالوي ډېر تیزه طریق چې سړی هغه موی محسوس کړي نو دی باندې درد شي. هغې ته څه وایي؟ نه او نه د هغې وینا دی یا وینو د هغې نوم دی، وینا یا وینو خوشبو ډېر خطرناک دي. هغه مې استعمالوي، هغه د ډېرو خلکو د پوز دې تکلیف ہو دلا تکلیف باعث کی مدم کو خوشبو پکار دا بس اگر استعمال کرے آگے نروس تو بیا درے کس وائی نیویشی ملا تو پٹکے وا چولی شی یو کسا گاؤ نہیں سی اور دو کسان چی گم دے لا سکھ پونے اچت کے اوپر کفن کے وروا چی دگا تری کر رکھ دیرا پار رق منشور ماں بار بار بھی واخل اللہ رق منشور فی احکام الموتا والقبور د نیلوی شاہ صاحب کتاب دے. نیلوی شاہ صاحب ہم ورتو ہوئے محمد حسین نیلوی رحمہ اللہ کتاب دے. ہاں نہ ضروری نہ سننا تم نے سلا ہاں بھی جتی رہا ہاں بھی جتی رہا
د مړی نه که دا اوس شی محسوس هم کو نو مهرباني وکړئ ابار مه وایه خلکو ته، خوبی مه بیانوئ او برائی مه بیانوئ. بعضې خلک خوبی هسې بیانوي، رستم کې یو کس مړو نو یو څو ورځې پس چې کوم دی اوازه پورته شو چې د قبر نه بوی روزي خوشبو روزي. نو بعضې خلک یې د خلکو سره نه لګي خو زموږ خوښ شي بیا مولانا حمدالله صاحب ول راوس ډاګی والا کہہ رہے مشرو اڑی رخیار ہو نظامن ہوتے ہوئے یہ دو فٹ اخکتا ہو کنے یہ دو فٹ اخکتا ہو کنے سن پیا پکی بوئی نہ ہو اور دے خزا علیمان یہ سپریم کڑے دل تک اس خلق کو ادا شوکے ہوئے جدم دا قبر دا پلار دا قبر نے جگم دے بوئی رو گی دا کاری خو کا غلط ہو کڑا گئے بابا جی دا خبر صحیح ہو کہ غلط ہو صحیح دا خلق صحیح ہوئی کا چڑا گئے بابا جی دا کار صحیح ہو صحیح کار دا خلق صحیح ہوئی کنا تو ہے جب بس یہ سڑے زما دا موڈ خلاف دا نراغار سے غلطی اور دا فتنہ اللہ دا کا پلاس رفع کرو اور شاید دا نجات باعث دا بالکل آخری مسئلہ دا آخری وقت